یو خوا بحران بل طرف تا غٹے غٹے منصوبے او دا بحران ولی را پیدا شو دا دی زیموار سوکتی دا دی وجہ صدا دا ټول موضوعات تانن زمونگ دا پروگرام برخدا او پدې موضوع باندې موږ سره د خبرو اترو کولو لپاره موږ سره د خیبر پختونخوا د خزانه وزیر مظفر سید صاحب په سټوډیو کې شریک دي. مظفر سید صاحب، تاسو ته پروګرام کې هرکلی. ډیره مهرباني. هم دغه شان په دغه ایشو باندې د خبرو اترو لپاره د خیبر پختونخوا په اسمبلی کې د اپوزیشن پارټو کې جمعیت علما اسلام سره تعلق لرونکي مفتی فضل غفور صاحب هغوی موږ سره شریک دي. مفتی صاحب، تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایي. د دې خبرونو د تجزیې لپاره به موږ سره د مشرق ورځپاڼې سینیئر همکار فقیر حسین صاحب هغه به د ټلیفون د لارې موږ سره په پروګرام کې شریک وي. د هغوی نه به هم موږ پوښتنه کوو او زموږ به کوشش دا وي چې د خپل په سټوډیو کې د ناستو میلمنو سره په دې موضوع باندې ښه تفصیلي خبرې ترې وکړو او دا خبره تاسو ته په وړاندې راولو چې آیا د صوبې دا وخت مالیاتي پوزیشن څه دی او د دې ذمهوار څوک دي. دا پوښتنې به موږ د خپلو ګرانو میلمنو مخې ته ږدو چې وجه څه ده او د بحران ذمهوار څوک دي. مظفر سید صاحب، د ټولو ناول ستاسو د وړاندې دا پوښتنه ږدم چې آیا حقیقت دی بحران شته په صوبه کې او که شته نو وجوهات یې څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یو خبره خو دا ده چې مالی مشکلات او مالی مسائل او مالی خبرې او کمی خو په هر وخت کې او په هر حکومتونو کې جی او د هغې وجوهات دي. دې وخت کې خو ایس سچ تاسو وختي د تنخواګانو خبره وکړه په کرنټ سایډ باندې چې څومره اخراجات او څومره ایکسپینډیچر کیږي په هغې کې څه مسله نشته. هغې هر چا ته خپلې تنخوا او خپل دغه اجرت ملاویږي. جی تاسو دویمه خبره به د خپلو خبرو کې د پینشن فنډ خبره وکړه نو دا د حکومت پینشن فنڈ جی پی فنڈ دا یو داسې فنڈ دی چې په هغې کې دې کال هم حکومت 40 ارب روپۍ جمع کړي دي. جی او بیا دا حکومت د خپل پروګرام او د ایجنډې مطابق هغې نه اخراجات هم کوي او د هغې نه انویسټمنټ هم کوي او هغه یوټیلایز کیږي هغه پیسہ. خو د جی پی فنڈ او د پینشن فنڈ هغه کې هیڅ کمی هم نه راځي چې کله هم سړی ریټایر کیږي نو هغه ته خپله پیسہ او دا خپل یعنې دا خو دویمه خبره. دریمه خبره چې کومه د مرکز د طرف نه یعنی صوبې ته تقریبا 90% زمونږ انحصار په مرکز باندې او دا باقي 10% زمونږ خپل ریوینیو جنریټ کیږي نو ظاهره خبره ده چې مرکز لکه یو تیر رپورټ ما کتو نو د 2014-15-16 دې دوران کې 177 ارب روپۍ هغه د خپل استیمیشن نه موږ کمې راکړې. موږ کمې راکړې دي ولې کمې راکړې دي نو دا تپوس موږ کوو هغه د موجوده حکومت بر سر اقتدار راتلو راتلو سره په هغه کې لکه 177 ارب روپۍ هغه موږ ته مرکز خپل ډیو شیر ډیو رایټ چې منلې دي نو هم هغه موږ ته رانه کو د هغې دپاره هیلي بهانې جوړې کم چې اوس موږ ته کوم سټیټ ټرانسفر کیږي یا فیډرل ټیکسز نه موږ ته راځي په وارن ټیرر کې راځي ان اسټل اوس هم چې ته په دې وخت کې موږ کلکولیشن کړی دی نو تقریبا 35 ارب روپۍ 35 او 34 مینس کې چې هغه موږ ته د دسمبر د اینډ پورې موږ ته په کار وي نو په هغې کې هم د هغې کمی دی موږ ته هغه پیسې ان ټایم موږ ته نه دي راکړي. دې وجه نه چې کله د مرکز پیسه نه راځي کلا هغه خپل اخراجات هغه بقایجات چې د صوبې کم جوړیږي هغه نه ورکوي ظاهره خبره ده چې د صوبې ته به دا مشکل او دا خبرې به راځي. خو په ډیولپمنټل کارونو کې به کمی هم وي ضرور به هم وي خو دا هغې دا مطلب نه دی چې ګنې یاره صوبه په ټپو ولاړه صوبه خپل کار کوي خو موږ لګیا یو چې د هغې نه خپل لکه تاسو یو خبر به زه دا وکړم چې تیر ځل موږ د زړو حکومتونو نه زړې هسټاریکل چې په دوی باندې زمونږ کوم بقایجات دي 70 ارب روپو باندې موږ د دوی سره ایمایو ساین کړه او 25 ارب روپۍ موږ ته تیر کال هغې راکول دا په کارو خو د مرکزي حکومت خو د جون په آخري شپه 30 جون باندې 12 بجې جی موږ دفتر کې موجود ویل په فاریا کې ټرانسفر وکړو یعنی سکه لورته چې 15 ارب روپۍ کمې په دې کال په غزړو بقایاتو کې د نوغه موږ نه دی راکړي نو دغه مشکلات دي خو به هر حال موږ یو خپل
کار دی او روان دی ان شاء الله مرکز د خپل د غخلو مزید به خبرې کو مفتی صاحب غفور صاحب د حزب اختلاف زمواري هم داوی چې هغه د حکومت په معاملاتو باندې نظر اوساتی او کدا غوي کمزوري وي چې هغه ورته په ګوته کی تاسو خدلته د اپوزیشن حصے نو تاسو د صورتحال مالیاتی صورتحال ته په کم نظر ګوره یو خدا دویم دا چې وفاقی حکومت چې د دې صوبې سره دا زیاتې کی او دا د اوس نه دی دا پخوانه دا خبره کیږي نو آیا د اپوزیشن زمواري په دې کې نه جوړیږي چې هغه د حکومت سره یو اواز شي او د مرکز نه خپل حق واخلي بسم الله الرحمن الرحیم کاشف صاحب ډېر مننه د ټولنو لومبه خو زه لږ وضاحت وکړم چې نن د شوبې مالی بحران بالخصوص په ډیولپمنټل سایډ باندې هغه څه دی تاسو ته په علم کې دی چې ترقیاتي کارونه په ټپ باندې ولاړ دي کوم روډونه د جوړولو لپاره وران کړل شوي هغه شانتې وران پراته دي واټر سپلای سکیمونه په خپل حال باندې وران پراته دي سکولونه شروع شوي دي هسپتالونه شروع شوي دي د چا چې کمزنو چت مکمل دی په هغه باندې معمولی کار پاتې دی دلته نه فنډ نشته دی شوبه په ډیولپمنټل سایډ باندې بالکل په ټپ باندې ولاړ جی او د دې حقیقت اعتراف حکومت هم کوي وزیر خزانه صاحب هم کوي کچر تکارونه سٹارټ وینو شاید چې په هغه حلقو کې به سٹارټ وچار تچرتا زورور طاقتور وزیران صاحبان د دې صوبې نو هغه په څه طریقه باندې خپل فنډز چې کوم نه خپل پروجیکټس لپاره ریلیز کی جی لکه په دې هفته کې دې میاشت کې تیر میاشت کې حکومتي ممبرانو صاحبانو ته 5 ارب روپو پورې پروډ سیکټر کې کوم نه ریلیز شوې دي د دې نه ورستو جماعت اسلامي تخپل پرسنټیج والا شیر ملو شوې دي قومي وطن پټي تخپل شیر ملو شوې دي اوورال جمونګه ګولونو صبا د ډیر لوی مالی بحران شکار ده زبر دا وایم دا د دې صوبې بد قسمتي ده چې د دې صوبې د زوال او د تنزلي جی دا سلورم کال روان شو جی د تیر کال په نسبت باندې زموږ سخ کلنې ترقیاتي بجټ 12 ارب روپے کم دی جی دا د دې صوبې په تاریخ کې په فرست چانس باندې کیږي چې د تیر کال په نسبت باندې نظر ولې لګورې چې دا صوبایي حکومت د حقیقت پسندانه بجټ ورکړی دی چې یرا ای تخپل وسایل ته کتلې دی او د هغه مطابق ورکړي بیا هم نه دی ورکړی حقیقت پسندانه جی زه کو تاسو ته په هغه وضاحت کې لاړ شم پروس کال په فیډرل ترانسفرز کې د دوی سره کم نه نو 281 ارب کې 228 ارب وصول دي جی دې سخ کال 328 ارب ټارګټ یې شوی دی په تیر کې کومه ګټه شوې ده چې دا سخ کال ټارګټ کې کم دنو تاسو 100 ارب روپۍ سیواګ دی دا سخ کال نه بجټ هم حقیقت پسندانه نه دی هغه په خپل زبان یو ډیبیټیبل خبره ده جی په کوم فارن اسسټنس کې چې مونږ ته پروس کال 16 ارب ملاو دي سخ کال فینانس منسٹر 37 ارب روپۍ ټارګټ یې شوی دی اغم حقیقت پسندانه نه ده د سخ کال چکم بجټ ته خو زه تیر کال خبره کوم جی جی دومره لوی مالی بحران سره مونږه مخامخ یو چې دا په فرست چانس باندې داسې کیږي چې د تیر کال په نسبت باندې د سخ کال ترقیاتي بجټ 12 ارب روپۍ کم شو پروس کال چکم بجټ اپروف شوی پاس شوی اغه ترقیاتي بجټ ته 174 ارب روپو نه پر ریوایز بجټ کې را وګرځو 135 ارب روپو ته 39 ارب روپے یک دم چې کم دنو پاغه باندې کټ ولګی دی جی دا د دې شوبې د تنزلې د دې شوبې د نقصان د دې شوبې د اقتصادي خسارې جی اقتصادي ترقینا بلکې دا د اقتصادي خسارې چې کم دنو دا یو ډیر لوی ثبوت دی بیا کوزه دا وایم جی چې اواز د په وفاق باندې چې کم دنو ندی ورسپارل پکار زموږ صوبایي د کتاب راشو پروینشل ټیکس ریسیپټس دي پروس کلنه یې ټارګټ کې وګورئ 22 ارب کې صرف 14 ارب مونږ ته وصول دي جی پروینشل نان ټیکس ریسیپټس دي 31 ارب کې صرف 11 ارب وصول دي دا جی 55% شارټ فال په پروینشل ریسیپټس کې دی زمونږ صوبایي آمدنۍ کې 55% شارټ فال دی فائنانس منسٹر سره خدمت کې گزارش کوم لګدا خو درته وي اغه خو وفاق نه درکې د وفاق شارټ فال 18% دی د صوبې شارټ فال 55% دی ته په خپل بدې شو جو کې زما خپل ادارې زما سره تعاون نه کی 55% زه ناکام یم زه تاسو ته بینګ چیرمن سټینډینګ کمیټي ریوینیو زه تاسو ته خپل خبره کوم جی جی اګریکلچر ټیکس په مت کې
فائنانس تا طرف نے چکم دینو اڈر شو چی تاسو با ایک ارب روپے منگ تا کلیکٹ کوئے دوی چکم وائٹ پیپر منگ ترا کلے دے دی کیلی کلی دی چی پا پروس کلنی کال کے پا ایک ارب روپے کے صرف 4 crore rupees وصول شی دیو حکومت ارز کوم دیو حکومت دنا اہلی دینا بل لوی ثبوت سرے چی دے 4% ریکوری کی او 96% دے لاسس کی ولی کی دے سر خپل مشینری ولی دے سر چکم دینا تاون نکی خپل بیوروکریسی ولی دے اگینسٹ روان دا زه وفاق خو تعاون نه کوي صوبه ولې نه کوي د دې صوبې ذمه دار څوک دی د دې ذمه دار هم چې کوم دی نو وفاق دی مظفر سید خان د مفتي صاحب د خبرو نه خو داسې تاثر راځي چې یقینا د مرکز رویه یا د مرکز چې کوم کردار دی هغه خو د اوس نه دا خو ډېر د پخوا نه دی خو دا کوم تصویر کشي چې مفتي صاحب وکړه دې نه خو داسې معلومیږي چې د بحران په ځای باندې دلته کې مالیاتي کمزوري دا هم ده دا سوال به ستاسو وړاندې کړم او په دې باندې به ستاسو جواب غواړم خو وخت مونږ سره شوی دی د وړې شان دمې دمه کوو بېرته راځو مشرق ټي وي ګوره پروگرام پختنه کې تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایو د خزانه وزیر مظفر سید صاحب او مفتی فضل غفور صاحب موږ سره پروگرام کې شریک دي مظفر سید خان خبره موږ کوله د دمې باندې دوران دي چې مفتی صاحب کوم تصویر کې خود مخې ته دا غوښنه خدا معلومیږي چې د مرکز سره سره صوبایي حکومت یا د صوبایي حکومت مشینری هغه ذمہ مولانا صاحب عید کے بشک نے جو مولانا صاحب گا عالم دین دے اب اخبل سے خدا فائنانس معاملات کے آغا چکم فگرز پیش کرو نو دا فگرز زما اتفاق نشتا یو خبر خدا دا چی لوکل گورنمنٹ الیکشن ہو شو او دا لوکل گورنمنٹ الیکشن تا التا منگا 30% دا ڈیولپمنٹل دا غنا آغی تا ہم بجٹ ورکو 30 crore rupees منگا بھی تور کرے نو آگا چیتا دا آگا کل نمین حاکی نو ضرور خبر دا وعدا و سر دا 30 شئے ہو نٹ لیس دن 30% اور اس وقت 30 وقت نہیں بھی پورے شئے نو آگا خوچے رائی کی نوار بھی ہوگا نا آگا پخپل زی خبر دا خو ما خدا جو خبر ضرور اکلا چی مرکز پخپل باندے چی کم 90% دا غیبانی زمانگی نحسار دے نو دا 10% کی 19-20 کبھے یا اوور اسٹیمیشن ملشی یا منگ خواہش زیاد ظاہر کچھ یا منگ بدوم را کلیکشن کھو یا منگ کھو باقی کی ضرور کی دیشی کبھے بیشی بھائی دیکھے گئے دیشی یعنی دا سے ندا چی دا گینے دا سے دا دیر لوی میس منیجمنٹ خبر دا دا سے دا خبر دا جینے پا 10% کے منگ تا 1-2% منگ تا کم را گئے یعنی دا دی سر اندتی کول ندی بنیادی دلتا سوال چستا سو کم خبر زمانہ اکڑا چیرا دا این ایف سی پا حوالا مو خبر اوکڑا دا مرکز پا حوالا مو خبر اوکڑا یا را دا مالی پوزیشن پا حوالا مو خبر اوکڑا یا منگ تا دا آغی دا ٹرانسپر پا حوالا مو خبر اوکڑا ما تاس تا دا آغی اغا ایکیول پوزیشن او خودو چی دا مرکز دمرا منگ تا کامیرا لی گلی دی دمرا پا دیمت کی کامیرا لی گلی دی لکه چی اس ما دا تاس تا کم خبر اوکڑا وجوهات سنی مولی مرکز کامیرا لی گلی لو دا خو یو یو تاس وقتی او خبر اوکڑا چی کامیرا لی گلی دی خو زایر خبر دا چی دا خو دا مرکز دا تا پوس پکار دی دا خو دا ایساقدار نتا پوس پکار دی دا خو دا پوس دا پختل بسوک کئی دی دا تی من کو خو دا خو تا ستا دا دی خلیبا نیم پا دی میڈیا کم دا یو عوامی خبر روانا دا منگم دا تا پوس کو چ آیا موږ د پریډیکټینګ یونټس یو حصہ نه یو آیا د خیبر پختونخوا عوام په دې کې لکه د هرې پارټۍ خلک نشته دې کې د چا څه پولیټیکل ګریجز ساتي او دا غدا مطلب وي چې یرا مرکز کې په حواله باندې چې میټینګ وي نو تاسو دا غي بایکاټو کې او د خفقان اظهار کې او الته تاسو نه ځي نه څنګه به دا په مناسبت فورم باندې دا خبره څنګه کی د ان اف سی خو تاسو اول دا خبره وکي چې د ان اف سی د دې وخت پورې اغي درې میټینګز کړی دي او په درې میټینګز کې په 24 اپریل میټینګ کړی دی په 2015 په 28 اپریل کې به موږ دوی میټینګ په زور کړی دی او بیا په 19 دسمبر 2016 باندې میټینګ کړی دی او په دې ټول کې زه شریک یم یعنی په یو میټینګ کې چې زه د ملک نه بهر وم خو زمونږ ټیم
زمنگا دا این ایف سی زمنگا فائنانس ڈپارٹمنٹ اگر ٹول التا موجود ہو اگر خبر شوی دا یعنی دا سے خبر نہ دا بائیکاٹ نہ اگی تم دا وئی واگا دوکی کی منگر نہ ورکنگ پیپر رہ لیگی پٹیم باندھی نہ ایجنڈا پٹیم باندھی رہ لیگی دی وی ورج پ نوٹس باندھی وہ چتا سو کی دارا سی زمانہ دی خبر خبر باندھی خبر خبر بسر تر سو خو زمنگ دا مشرق رسپانے سینئر ہمکار فقیر حسین صاحب من سرا پلان دے فقیر حسین صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام کاشف صاحب صبح پہ معاملات باندھے پہ بجٹ باندھے پدے والے تاسو ډیر ڈونگے نظر دے اور تاسو رپورٹنگ ہم پدا حق لبانے کوے تاسو سگنے اور تاسو مختلف سٹوریاں نے ہم مخ تراغلی دی دی وقت کی د صبح کے کم مالی پوزیشن دے ہر پکم زے باندھے والا کاشف صاحب تاسو فائنانس منسٹر صاحب اور ایدلی خپل موقف ہم دے کم فائنانشل کرائسس دی صبح حکومت کم مالی بحران سرا یا مالی مشکلات سرا مخ تے تاگی بارہ کے مخل موقف ہم دکڑی خو چس حقیقت تے اگر دا دے کہ صبح حکومت تخٹک مالی مشکلات کی دیکھو یاد اول دا منی نے دا بحران نوم وطن ور گئی یار مظفر سے سب سن سو زل دا وی جی بحران نشتا ماری خاطر سے تاسو ما دا وے اگر یو ایشو چ بڑو پیدا شیو وانو خلق وتا ولے وی چ دا بڑو بحران نے بڑو بحران دے کو چ وڑا شارٹ ایج زو کم کمی وا او دی سرا دا پیسو کمے دے و سرا پیسے و سرا پورا نشتا صرف دا خزانہ کی چکم دے دی پڑیر کو مشکلات چکم دا ترخاگانو بجٹ دے اگئی برابری نو دا شارٹیج کو جبانے زخو تداون چی بلکل مالی بحران دے او دے وقتیم دی لگیا دی چکم مختلف ڈونر سرا دا ورڈ بینک سرا خبر اتر روانی دی اگئی نا دا فل دا ڈیولیمنٹ پراجیکٹ دا پارا پیسے اخلی دے نا علاوہ دا بینک آف خیبر سرا ہم دا اسفات ایکسپریس وے دا پارا دلون اگستو دا پارا خبر روانی دی اور میٹنگونا پر روان دی نو صوبائی حکومت تا مشکلات دی او بلا خبر زداو کم فنانس منسٹر صاحب ناس دی او دی زما دی خبر سر اگریم شین چی دا اس چکم کرن بجٹ روان دی دا 2016-17 بجے کی جی تفصیل آداد و شمار پیش کرده دی چی رمون تا بدوم را ریجنی و رازی نو آگا کتا سو گو را شاکن که خوانا دا ٹک ٹاک پاسو 65-70 ارب روپو چھڑپال دے پرامیشل ان ویسیوٹ چکم دیا آگی چکمو سپوری کار کردگی دے جیتو وہ پتی دیو دے فائنانس ڈپارٹمنٹ ہم بھی دی آگا شان دے ریکووری نکے گی بلکہ آو دا نیٹ پراپٹ چکم دنداغی لگو ری دی چمون دا بدا باقائی جاتو نا یا چکم سارانا دا نیٹ پراپٹ پیسی چکم راگی نو آگا ہم سپوری پورا ندیر آگلی فکر حسین صاحب دا منسٹر صاحب وینا دادا چی زمون تا چکم مشکل را پیختے دا غی زیبوار مرکزی حکومت تے او مرکزی حکومت مون تے پیسے پا وقت باندے نہ راکئی آیا تاسو سگنے تاسو تجزیہ سدا چے آیا صرف مرکزی حکومت ذمہ دے کہ دا صوبائی حکومت پا مشینری کے ہم سے کمے کو تاہش تاسو کاشف صاحب تاسو هم پولیټیکل رپورټینګ کوي اسمبلی ته ځي په پالیټکس مو نظر دی او منسٹر صاحب هم خو سیاسي خو ټیک ټاک سیاسي سړی دی دا ګورنمنټ چې په صوبه کې جوړ شو د پی ټی آی آلړ په مرکز کې د کاشف صاحب حکومت رالو دواړه د یو بل مخالف وو دې صوبه حکومت ته د ڈپارٹمنٹ ہو سیاول سراج سے سر مظفر سے سر دی تو پکارو چھ منتبہ دا وفاقی حکومت ہا مشکلات بھی ہی گی فنانشل سا بہا مخا پولیٹیکل گیمز کئی دی سر دی تو پکارو دی پیپتزا کی دا سے حکمت ایم بھی جوڑا کرے وا چھ دی تا دا فنانشل کرائیسز پارا یو حکمت ایم بھی جوڑا کرے وا دا صورتحال دی سر تو پا مستقبل کے چاہ گئے صدارت پارا دی سر مختلف آپشن موجود ہو خود دی چکم فنانس منیجر دی یا چکم دا فائنانس ڈپارٹمنٹ یا دا پی این ڈی یا نور چکم اعلی واکمن دی ای اس قسم اون سبھی کو مزما پخیر پدی کے انٹرس اگر سے جدا سے خدمت ایم بھی لانگ ٹرم جوڑا کڑ وچ دا پینز کال دی خپل حکومت سموتھلی چلو لے او پترا مالی طور تاون گو وفا کو بغواڑی کے زما صوبہ کے مخالف حکومت سے پولیٹیکلی اگی تزا نقصان اور رقم پولیٹیکل آغاز کمزور ہے کم خپل ٹیکس استعمالی خودی تو صوبائی حکومت کا پگار ہو چاہے داسے فائنانشیل پالیسی جوڑے کڑے دگے نے علاوہ ہٹ کر دے باقی حکومت دا ٹیکس نے علاوہ دی خپل مسئلے ہوار ہو لیں فقیر حسین صاحب تاسو من سره پلان باندې مظفر سید خان کم خبر چے فقیر حسین صاحب کہی چے یقینا زمون سیاسی کلچر دا دے چے په وفاق کے مخالف سیاسی جماعت حکومت په صوبہ کې نبیادا قسم مسائل مخه ترازیو دا په ماضی کې هم داسې شوی دی لکه سوال چې فقیر حسین صاحب کې خود چې آیا پکار نه و چې صوبائی حکومت داسې حکمت عملی اختیار کړی وي چې یا خو د وفاق سره تعلقات ټیک وي یا د هغې متبادل خپل صدا سے انتظام کړی وي چې یاره صوبه دې صورت حال سره نه مخ کې دي کاشف صاحب اصل خبره دا ده چې پولیټیکل اختلافات هم کیدی شي بل پر مختلف پیج باندې هم کیدی شي خو مرکزی حکومت ته
دومره میچورټی ضرور پکار دا چې زه د یو ګروپ د یو پارټۍ یا د یو حکومت خبره نه بلکې زه د خیبر پختونخوا د کروڑونو عوامو خبره کوم د هغه ځای د انفراسټرکچر خبره د هغه ځای د ایجوکیشن خبره د هغه ځای د هیلت خبره د هغه ځای د مشکلاتو خبره دا د پرډریټینګ یونټ چې ما وختي ویره موږ د هغې حصه نه یو موږ د پرډریشن حصه نه یو آیا زمونږ په دې مرکز باندې پولیټیکل کدی خبره د یو بل سره جوړ نه وي پرس کا په یو پیج باندې نه او عموما هم د سکیږي کله کله یو ځل داسې شوی دی چې مرکز کې د چا حکومت ته نو صبح کې هم د غیدې اتحادیانو حکومت ته یا د غیدې داسې حکومت ته خو هغه دومره داسې سخته خبره دونه ظالمانه او دومره بینصافانه رویه نه ده کړې چې هغه بالکل هر څه کدا اوس یو خبره خو په ظاهره باندې دا ښکاري خو بلا چې په مرکزی پی ایس ڈی پی کې چې هغه صبح خیبر پختونخوا ته تقریبا 6% هم نه ورکي یعنی دا غي او چې اسې الوکیشن وکي خو به هغه خرچ هم نکي یعنی مطلب مرکزی حکومت نه د دې منیسټر نه د دې سینیټر ستا نه د دې په خپل فیډرل دا غي په ای ڈی پی کې هغه زمونږ منصوبې هغه بالکل نیګلیجبل دی هغه بالکل نظر انداز دی یعنی هغه په هغه ځای باندې دا نه سکه مرکزی حکومت زمنګ دلتا یعنی موږ ته پاټه زمنګ په گاوندې د 1970 نه را دی خو 47 نه را دی خو 70 سال وشو د دې مرکز نه دا تاسو په کار دی چې تر دې د دې قبایلو دا دومره ظلم دی ولې کو چلته دی نه کالج جوړ کو نه دی سکول جوړ کو یعنی نه تا الته روډ جوړ کو نه تا الته د هغه بچو د پاره ته اوسه پورې پاټه کې اس میډیکل کالج نشته خبره زه دا خبره خبر نه غونډه را غونډه کوم زما مطلب دا دی چې که زما سره دلته سیاسي اختلاف ته په کروسین سره خبره وکړه نو د پاټه سره د دس د دومره ظلم پر پاټه کې ولې کوي چې الته هیڅ نه ور کوي نه بل ډرامه جوړ کړی د خیر هغه زه تاسو ته دیم جواب کیو مزه کې تاسو د مفتي صاحب نه تاسو کوی زما مطلب دا دی چې مرکز ته په دې باندې غور پکار دی مرکز ته په دې حقیقت پسندانه تجزیه پکار ده چې دلته خو ټول عوام دي د کرونو د عوامو پیسې ولې مفتی صاحب حکومت کړه هر چا دی خو چې بحران راځي مشکل راځي نو نیغ په نیغه اثر په عام اولس باندې غورځيږي او دې کې شک نشته چې مرکزی حکومت هغه د خیبر پختونخوا په مختلف مدونو کې پیسې نیولې دي ستاسو جماعت جمعیت علماء اسلام په مرکزی حکومت کې شامل دی وزارتونه نشته د اتحاد حصہ ده ستاسو جماعت د دې صوبې د اولس لپاره څه کوي کاشف سیبو اولمبه خو بزدار زکما کم از کم منیسٹر سے بدا تسلیمی چې دا ما کوم فیگرز دي ته خودل چې د پروینشل ریسیپټس کې یا صوبائی آمدنی کې مونږ ته پروس کلنی مالی کال کې 55% شارټ فال لاغله ده دا د فائنانس منیسٹر سے به طرف نه وایټ پیپر چې کوم پیښ شوی دی په اسمبلی کې دا ز اکارډینګ ټو دیس ایویډنس خبر کوم نو یو خبر خو خپل تسلیم کی کنه چې زما سره خپل ادارې دومره تعاون نه کوي چې زه په خپل کلکشن کې 55% ناکام 45% خبره کوم خو د وفاقي حکومت چې کوم رول کوي ستاسو د جماعت کې کوم خبره ده اول دې اوس د څه لګا ازروي مزاق خبر کوم مولانا چې تاسو مثبت خبر دی اده کړی دغه ټول من په خبرې کې هغه چې کوم سوال تاسو کړی هغه جواب ورکړه ستاسو مرکز کې کوم جواب لرازم جی جواب نه هغه خبره لراشه تاسو په دې باندې لازم باندې لازم بالکل هغه خبره لراشه تاسو خو ځکه چې تاسو سره په اپوزیشن کې مزه باولستا ناکامي مخه تکوم قوم ته تو خبر دروغ هم یې ته خبر ډېر سم یې نو ستا خبر خو زنده منه ما ته خبر سوال وکړه خدا سوال چې دا تاسو خبر نه وي ته تاسو ته پوښ کوم چې دا تا وای را نه وای چې پر خبر دروغ نه وي تاسو سوال مزفر کاشف سے پتا نه کوم ته ما ته یې خبر نه جواب دی ور کی غوا کو ار نه وای خبرې کوي هوایي خبر غوړه داس زکم جی عام خبرې دې ټیکنیکل خبر دې خبر ټیکنیکل خبر اتا ته کوم جی ټیکنیکل خبر جی مفتی صاحب تاسو وای جی نه جواب صحیح جواب تاسو وای هغه جواب ورکړه چې کوم تاسو جواب پرې دا ونه زب جواب ورکم جی جی کوتا سو وای چې را وفاقي حکومت سره صوبائی حکومت په اپوزیشن کې التناسته جی نو د ایم ایم ای په دوري حکومت کې چې په کوم وخت کې جماعت اسلامي زموږ سره الای و جی هغه وخت هم 15 کال په دې صوبه کې مونږ حکومت کړی دی مونږ د وفاق سره په اپوزیشن کې او په دومره سترنګ اپوزیشن کې چې په هغه وخت کې اپوزیشن لیډر زموږ د پارټي هډ و جی او زموږ بنیادی اختلاف په فارن پالیسی باندې خو د هغه باوجود مونږ کم از کم د وفاق سره د شبي په معاملاتو کې
کو سیاسی حالی ظلم کړی دی کو پاغې نه شوی عدالتی حالی ظلم کړی دی د صوبې لپاره 114 ارب روپۍ پنټ هایډل پروفټ کې کم دینو دا مونږه وصولی کړی دا په هغه وخت کې د صوبې ته کم دینو باوجود د دینه چې مونږه هغه زمونږ سره کم دینو په دغه کې په حکومت کې مونږ دغه سره په اپوزیشن کې نن دا وخت د صوبې حکومت دا وخت د حکومت کې د دې صوبې حکومت جی په خپل ایشوز او په خپل معاملاتو باندې فوکس نشته ده کوم ولانا خپل خبر او کس تاسو خبر کنه جی تاسو مرکز کې کوم رول خبر کوم کنه جی زه خبر کوم تاسو پیسې پاتې دي تم پرې دا خبر اوس کې تم پرې دا زه خبر کوم کنه جی زه خبر کوم ته ما پرې دا د دې صوبایي حکومت په خپل معاملاتو باندې فوکس نشته ده جی تر اوسه پورې د سی سی ای کوم میټینګونه شي ودی کونسل اپ کامن انټرست نېشنل اکونومیکل چې کوم زمون کونسل دی دا غي میټینګونه شي ودی ماته چې کوم دونو منیسټر شپ اوخی د دې صوبې چې څومره سټرایکس او څومره احتجاجونه شوې دي 126 دین درنه شوې ده د دې صوبې د حقوقو د لپاره پکې څو ورځې اواز پورته شوې ده ابل رج اسلام آباد لاک ډاون شوی زمونږ وزیرانه سه په خپل بنفس نفیس تلو آیا هغه د دې صوبې د حقوقو د لپاره زداون زمونږ دلته بر سر اقتدار پاټیانې اغه چې کم دینو د نورو خلکو د مفادات او د وفاق چې کم دینو جنگونه راوړي او خپل سر باندې نګدي او خپل معاملات اغه ترنه چې کم دینو یېر دي کو د صوبایي حکومت یو پیر زمونږ نه غوښتنه کړي چې را تاسو په وفاق کې په حکومت کې شامل یې تاسو مونږ سره په دې سټرایک کې شریک شئ احتجاج کې شریک شئ مونږ ور سره ملګرتیا نه کړي بیا زمونږ جرم بیا مونږ په دې کې ګرم یو خو کوفرس کا مسله د اوس مسله کې آیا بیا د ضرورت په خېګه چې صوبایي حکومت سوالو کې الته په وفاق کې نمائندگان شته تاسو د جماعت د وفاق کې وزیران شته تاسو د جماعت نو آیا د دې صوبې د لپاره سترپیاتی فندونه سمون صوبې راولې وفاق په خپل سطح باندې زمون جماعت د سیپیک په حواله باندې الحمدلله خو کافی افورتس دي دغه وسترن روټس کو نن تاسو یې نه نن کو تاسو دلته دغه په حواله سره ډیولپمنټس یې نه بل خصوص په جنوبی اضلاع کې تاسو ډیولپمنټس یې نه بالکل مونږ په خپل سطح کړی خو زه یو خبره کوم جی ضرور په نېشنل اسمبلی کې د قومي وطن پټای د جماعت اسلامي او د پی ٹی آئی ایم این ایز ناستی په سینټ کې ناستی سینټران چې پاس شوې دي دلته د نون لیگ سره اتحاد وکاو الته چې کوم نه غنا جایزه اسمبلی ته ځان ورسو اغه ایم این ایز او د پی ٹی آئی اغه منسترز او اغه خلکو د دې صوبې د حقوقو د پاره چې اغه د دې صوبې د حکمران جماعتونو ریپرزنټیشن کوي تا نمائندګي کوي تا څومره حق ادا کړی دی دا تاسو خو د منسترز نه کوم تاسو د دې صوبې د حقوقو د پاره د مرکز خلاف کله چې کم دینو احتجاج کړی دی کلم تورې پټې په لاس تړلې دي کلم اسلام آباد بند کړی دی کلم درنور کړی دی کلم احتجاج کړی دی کلم د سی سی ای نه بار مونږ را غوښتلې چې مونږ هلته احتجاج وکړو کلم د نېشنل اکونومیکل کونسل د میټینګ په دوران کې بار د احتجاج مونږ ته کال را کړی چې مونږ د سره پکې شریک شو مونږ ته خپل سره افورتس مخ ته راکې کو تاسو مونږ کال کړی او مونږ در سره پکې ملګرتیا نه کړې مونږ په غلطه باندې او کنا تاسو دلته ګورنمنت اغستی بیا د دې ګورنمنت کامیابی او د دې فاینانس کامیابی د تاسو چې کم دنو تاسو د پاره دا یو چیلنج دی داغه د پاره ستراتیجی ته کول داغه د پاره پلانینګ ته کول داغه د پاره ډایلاګ کول داغه د پاره کوټ تتل داغه د پاره چې کم دنو سټرایک او احتجاج کول د تاسو ذمہ داری دا پاره کې تاسو ناکام یو د قوم چې کم دنو ولیدله کم از کم چې سزا ورته ملایوي اوس د فکر حسین صاحب تاسو موږ سره په لاین باندې اوسه سب تاسو نه کوم سب سوالونه تاسو وړاندې کوم او د ظفر سید خان په وړاندې بم سوالونه کوم خو وخت د دمه د مکو بیر ترازو مشرک شي دي ویلکم بیک ویورز خبره زمونږه د صوبې په مالی بحران او په مالی مشکلاتو باندې روان دي او زمونږه سره چې کوم درانه میلمانه مظفر سید خان چې کوم د خزانه وزیر دی هغه هم په پروګرام کې شریک دي مفتی فضل غفور صاحب هم شریک دي داغي خپل خپل بیل بیل موقف ته په دې حق لباندې فقیر حسین صاحب زمونږ سینیئر همکار هم موږ سره د ټلیفون د لارې له فقیر حسین صاحب تاسو د وړاندې یو خوا خو دا خبره کیږي چې مالی بحران دی بل طرف ته زمونږ وګورو نو په غټو غټو پوسټونو باندې برتیان هم روان دي ډیر ګنشمیر ډاکټران هم برتی شو په نورو محکمو کې هم برتیان روان دي او کومنګ وګورو نو سوات موټر وی هم جوړیږي د توانای د ختمولو منصوبو باندې هم کار روان دي نو دغه صورت حال د تاسو په کوم نظر ګوره بیا څنګه موږ ویلو چې را مالی بحران دی او پیسې نشته
داخو کاشف صاحب ډېره د افسوس خبره ده لکه زه به سټارټ د پیډونه واخلم پښتونخوا هایډل ډیولپمنټ ارګنایزیشن نه د هغې ادارې کار په دې دی چې درې څلور افسرانو کولو د هغې تنخواګانې زما په هر حال دوه دوه لاکه یو نیم لاکھ روپۍ وه او دې ګورنمنټ د کارپوریټ سیکټر ته هغه اداره واړوله او په د لاور نه یو لیبل دی نه کسان یې راوستل په اتلس اتلس لاکھ روپۍ په بیس بیس لاکھ روپۍ باندې دغه شان دي نور ډېر ادارې دي خیبر اکنامک زون ډیولپمنټ د هغې چې کوم دی په لکونو روپو پندرہ لاکھ سولہ لاکھ روپۍ ته هغې چې کوم امپلائیز دي دې نه علاوه د مظفر صاحب په ډیپارټمنټ کې د پینشن فنډ او جی پی فنډ یو سیل دی هغه یو سیکشن افسر او یو اسسټنټ به ډیل کولو اوس د هغې دپاره هم پته لګي نه چې د بنیګاره نه بوت راځي کنځل نه هغې دپاره دي درې افسران درې اهلکار باغلي او د هغې ته نقصان چې کوم دي نو د دس لاکھ نوانوے تر پندرہ لاکھ روپے پورې به دي یو طرف ته خو دا اخراجات شروع کړي دي لکه چې کوم کار به چې یو افسر په دې دی سرکاري افسر به په یو لاکھ دوه لاکھ روپۍ به کول هغه دي تنخواګانې اٹھارہ لاکھ کارپوریٹ سیکٹر ته مختلف ادارې واړولې اٹھارہ لاکھ او بیس لاکھ نو دا به هم یو بڼه جوړېږي په صوبائی خزانے باندې بل دي چې کوم دی مسلسل په ہیلتھ کې برجانے کې نور لګیا دي برجانے کې نو آلریڈی چې کوم دا صوبائی بجٹ کې چې کوم د تنخواګانو یا نور چې کوم هغه د مقرن بجٹ وایي آئی کې ډېر زیات انکریز شوی دی او هغه چې کوم آلریڈی د صوبې چې کوم کیفیتي بجټ دی هغه متاثره کوي دا کشان نور اقدامات دي صوبائی چې هغه په وجه باندې دي تا په مستقبل کې نور هم د فائنانشل کرایسس سره مخ کې دی مظفر سید خان فقیر حسین صاحب چې کومه خبره وکړه چې یاره ستاسو د حکومت خو دعوه ده کفایت شعارې وه بیا بل طرف ته دا په لکونو روپو تنخواګانو ته که موږ وګورو نو آیا دا د صادر نخپې بار کول یو خبره خو دا ده تاسو له خپلو خبرو کې وې چې حکومت لگیا دے او ڈاکٹرانے واغستل ایک ہزار پورے ڈاکٹرز اس وشو ایٹ مین چھے حکومت تا دا کریڈٹ ولی تاسو ورنکو یا ولی نہیں دے ورکوال پکار چھے ہر بیچو تا ڈاکٹر ورنسی ہر ایچسی تا آریچسی تا ڈاکٹر ورنسی ڈسپنسری تا ڈاکٹر ورنسی پری پری کنٹرول چھے دلتا پا مرکز کی په دې اسپیټالونو باندې بوج هم کم شي تاسو دا وایي چې را موږ د خپل مشکلاتو باوجود حکومت لکه دومره انټرسټ اخیستی دی او دا دا اوس هم کمی دی پکار دا چې نور هم موږ ډاکټرز نور هم موږ ټیچر واخلو چې په تعلیمي ادارو کې کومه ټیچنګ د سټاف ډیفیشنسی ده چې دا پوره کړو د ډاکټر ډیفیشنسی ده چې دا پوره کړو د آپریشن تھیټر ډیفیشنسی ده چې دا موږ پوره کړو تر اوسه پورې موږ مطلب موږ ته نور هم ضرورت دی چې موږ دا کار وکړو د کوم حده پورې چې تاسو خبره د پکر حسین صاحب وکړه نو اسې د حکومت دا سوچ دی او دای خیال دی چې موږ لکه د مارکیټ نه خلک واخلو چې هغه مارکیټ موږ نور هم مخ په وړاندې باندې دا خپل مشينري باندې دا د اعتماد نه دا موږ په نه وسېدونه کې کله کوم دي د پنشن پوند خبره وکړه نو هغه خبره خو لافل زما مخې ته څه شي نه دی راغلی البته موږ یو پروجیکټ والی کار شروع کړی دی چې په 2500 ازلاو کې موږ د ټول پنشنرز چې کوم دي نو هغه موږ کمپیوټرایز کړو دا هغه پنشن موږ بینک ته واړو پاگی کی چکم یعنی دا سی وچی چونکہ دا ناز را دا ریکارڈ مطابق کمپیوٹرائز مطابق نی نی او سڑے مل دا شپک پینز شپک میشتی کی گیا غالا آخر شانتا نا دا ریپورٹ شوے تو دا کو پینشن دا دی سزون باندی منگا پلکون کرولون روپو پیدا ہوں موشوا یعنی آگا چکم جے کے با س س لک بکے دو آگا ہم منگا کنٹرول کو دا فائنان ڈپارٹمنٹ کنٹرول کو اس آگا سسٹم لائن دے آگا ٹک ٹاک روان دے منگ پا آگا باندی په ګیس باندې د هغې په رالټۍ باندې توجه د هغې په نوي پیداوار باندې توجه د ګیس په پیداوار باندې توجه په هغې کې موږ دلته زموږ سره دومره تیر وختو کې یو څو میاشتې وړاندې هغه ته تللی وم ترکی ته ما سره یو انجینیر میلاو شو د انجینیرو د لاهور انجینیر وایي چې زمونږ یو اسسمنټ دا دی چې په پاکستان کې او بیا خاص کر په خیبر پختونخوا کې دومره قدرتي وسایل دننه موجود دي چې کومنګ تا زما کپنۍ تا یا زما تا حکومت پاکستان ما سره اگریمنٹ وکړي نو په 10 سال کې نه په 5 سال کې زه د ټولو قرضې ختمومم
یعنی دمر پر لغه موږ سره وسایل موجود دي خدا موږ چې د مرکز نه گیله کو چې مرکز دې تر توجه ورکی مولانا صاحب چې کومه خبره کوي مولانا صاحب چې کومه خبره کوي دلته د یو رواداري ضرورت ضرور ده مرکز کې زمونږ سینیټر زمونږ ایم این اے زمونږ د مختلف پارټیو مشرانو اسې تعاون کړی هم ده او چې کله موږ ته جرګه راغوښتلې ده نو هغې خبره هم کړې ده او په کار ده چې داسې بریو ذمه ده دې نه څوک ځان نه کوي چې لکه دې کې زما سره کار نشته دا زمونږ د ټولو ذمهواري ده دا به کو هم دا به کړی هم ده اوس نیکسټ زما د سند دوره مې وکړه بلوچستان ته موضوع دا ټول فایننس منسٹر چې دا غي دوه وزیر اعلی غان هم دا غي وزرای اعلی هغه ممبران دلته هغه موږ سره په یو پی ایچ ډی موږ غواړو دا چې مرکز په دې مجبور کو مرکز دا اومني چې ساتوا ان اف سی هغه کنټینیو وساتله آٹ وائن ایف سی کنٹینیو ساتلا خبر کوم کاشف سے نو وائن ایف سی جاری و ساتلا سرکاری ملازمینو په حواله سره د سرویس سټرکچر په حواله سره مختلف کومنګ وګورو په نرسس تا پیرامیډکس تا استادانو تا دا شان کومنګ وګورو نو ډاکټرانو برتیانی نو کم اس کم دا وتا سو منه چې را یو روخ باندې خص د ترقې عمل روان دی سب بهتره طرف ته روان دی بل طرف ته د بکتلی چې پورا هیلت ډپارټمنټ وی پی پی چای تا او مرلن تا او بعض داسې چې کوم دینو ادارې دي چې هغې ته ور حواله کړی دی مرلن په دغه کې کار کوو په بونیر کې مرلن دغه ځای نه ختم شوی دی نه د بونیر خبره نه کوم نو او دا تاسو ته به پته وه چې دا پی پی چای د جهانګیرترین صاحب این جي او وه او دا بلیک لسټډ وه او دا ډی میرټ دلته شوی وه او د میرټ برخلاف هغه خپل ځای سبجیکټ دی شوکت زبرستکینه جو هغه به تاسو ته خپل دغه وکړي جی تاسو خبره ده کفایت شعاره وکړله ما ځان سره نن په ټیبل مې په اسمبلی کې موجود ځان سره مې راواخیستل ما یو کوېشن کړو چې د دې صوبایي تیر کال کې د هلیکاپټر څومره استعمال شوی دی دلته زموږ په دې صاحبانو دا کفایت شعاره والا او تبدیلی والا او اسلامي خیبر پښتونخوا او چې دا څومره چې کوم دی نو دې کفایت شعاري کړې ده ما صرف یو دغه پکې پوینټ آؤټ کړی ده ټریپ نمبر 202 پېښور ټو حیات آباد د دې لپاره هلیکاپټر یوز شوی دی زه دا تاسو صرف کوم مونږ ته خو بدلته دا قصې چې کوم دی نو په کنټینر باندې ویل کېدی چې د کینیډا وزیر اعظم په سایکل باندې ګرځي نو موږ یې دلته هم چرته یوه ورځ موږ دا شوي نو چې یو صاحب په سایکل ناستې بل په شاته ناستې او روان به چرته نو د پېښور نه حیات آباد ته زما په صبح باندې مالی بحران نه راځي مظفر سید خان د اتحادي جماعت سره تعلق ته دا به بنو او د مظفر سید خان د جماعت چې کوم وزیران دي آیا پاری باندې دا ګوته پورته کې دي چې هغه د کفایت شارې پاری صاحب باندې عمل نه لري دا اوس ما ډیټا راغوخته چې په کم کم ما ټریپ کې کم کم خلک شریک دي د باندې باندې شارې اډمنستریشن ډپارټمنټ نه ما دغه غوښتل دي او هغه تفصیل به موږ تر اوسه راځي چې بده کې څوک څوک شریکو ناس په کې څوک څوک خو به حیثیت چې دی د کریډټ ته اوسې ځخلي د خپل ګورنمنت نو دې به کم از کم د دې د دې سیسون بیا ځمداري په خپل غاړه باندې اخلي چې او دام زما په حکومت کې شوی دي چې د پیښور نه حیات آباد ته د هلیکاپټر استعمال شوه دی کوم ایمرجنسی راغلی ده کوم چې کوم دی نو وبا راغلی ده کوم داسې آفت راغلی دی چې د هغې دپاره د داسې غریبي شوبې وسایل داسې بېدرېغه چې کوم دی نو د هغې دپاره استعمال کېږي زما په خیال باندې بنیادي مین ایشو ده هغه دا ده چې د دې صوبې په معاملاتو باندې د دې صوبې د حکومت فوکس نشته دی خو زه نن دا وایم چې په دا وایټ پیپر ما ترې دی وي چې 18% وفاق خپل پیسې نه ادا کړي نو 55% دا صوبایي حکومت چې کوم دی نو ناکام دی نو زما په مالی بحران کې کو 18% شیر د وفاقي حکومت نو 55% شیر به ماشاء الله دی موجوده صوبایي حکومت هم دی دا برا سره اکسپټ کوي زه خان دوست والا ستاسو دولان دګدم وخت کم دی چې ما ته پکې د انټرپشن موقع ضرورت پېښ نشي یو خو چې کومه خبره مفتي صاحب په ګوته کړه یقینا چې تاسو به نیخ په نیخ د هغې ذمهوار نه یې خو د حکومت حصه یې پکار نه ده چې تاسو هم دا خبره پورته کړئ چې ولې د حیات آباد او د پېښور ترمنځ هم د هلیکاپټر استعمال کیږي او دا دویم دا راته ووایه چې کوم د ان اف سي په اړه باندې چې تاسو کوم کوشش شروع کړی وو آیا هغه څه برابر ساتي کیږي او کنه کاشف صاحب یو خبره د ان اف سي دا به ته وړاندې کړم او هغه بنیادی خبره دا ده چې مرکز په دې کې سنجیده نه دی چې ان اف سي هلی بهانه جوړي یعنی اوس نوې خبره دا راځلې ده چې د پاټا د ګلګیت بلتستان د آزاد جمو کشمیر د نېشنل سکیورټی وغیرہ په نمونه باندې د ډیویزیبل پول نه پیسې کټ کی چې هغه التا
او بیا دا باقی چکم دک 7% دغه جوړیږي نو دا باقی به بیر صوبو په منځ کې تقسیم وي یعنی د دې ته خو یو صوبه هم نه ده تیار دا خو څنګه کلیئر کټ سټانډ سره راغلي خو موږ ته دا تاسو کو چې دا خو تر اوسه پورې په دې وخت کې چې 42.5% د مرکز شه د ډایرکټ ته موږ ته دا وخیا چې دا ستاسو اهتمام حلقي دي استاذ اهتمام علاقي دي فاټا ما چې وخت ذکر وکړو گلگت بلتستان او یا آزاد جموں کشمیر فاٹا تو سفارش شوی دیتا سر پر صبح کی زم کی خدای دی کی خدای دی کی چھ دا فاٹا دا عوام کو خواہش تے نو چاغا دا دا ایف سی آر دا کالا قانون نم خلاص شی او دا دی ظلم نہ ہم خلاص شی او فاٹا خلق ہم زان دا پاکستان حصہ اگنی منتا ہم افسوس تے چھ دا 1973 دا کانسٹیوشن لاندے پا یو ملک دوا قانون سنگ چلی گی منگا حیران یو چې دا ایف سی آر پکې اوس ته اوسه پورې دا اولې دا خلک د دې پنج نه نه خلاصېږي موږ ته په دې هم افسوس دی او موږ د هغې ملګري یو خو بل طرف ته په این ایف سی کې موږ د هغې شعر موږ مرکز ته دا وایو چې ته هغې ته خپل شعر هم ورکا بلکې د شعر خبره چې ما وخت وکړه چې 70 دې وسو ظلم وکړو اسپلایټیشن دې وکړو استحصال دې وکړو د هغې هینه دې لچوړ کړه هغه دې اوس کله د هغې بچو ته د ایجوکیشن ورنکړو هلته د هیلتھ ورنکړو هلته د یونیورسٹی ورنکړه هلته د روډ ورنکړو هلته د میډیکل کالج ورنکړو فاټا ته د هیس انجینئرنګ یونیورسٹی ورنکړه هیڅ شی دې ولا ورنکړو ته به د عوامو ته به یو خبره دا کوم هیلیکاپټر په اړه پاتې شو اسو دا وړاندې ایسے یہ خبر ضرور دا چھے دا 19-20 فرق ہوتا لے شی امرجنسی رات لے شی یو سڑے دا ہیلیکاپٹر استعمال کولے شی جواز دو پارا والا دلائل گورا زد دا خبر نکو ما زد دا خبر نکو کہ یو کار یو کمی ہر چاہو کو که مولانا وکم هم بغلط کوي که ما وکم هم بغلط کوي که اتحادی می وکم بغلط کوي پوسیسه مختصر وقت انتہائی کم دے کد این ایف سی په اړه باندې صوبایي حکومت आवाज پورته کوي نو توجه لګې بس کې د این ایف سی د خپل اړه د صوبې د یو مهم جماعت په حیثیت تاسو به صوبایي حکومت پټه مضبوطه وي بالکل کومګه وغختلو مونږ د صوبایي د صوبې د حقوق د پاره هر وخت هموان هم وخت هم تن تیار یو او چې په کوم ځای کې مونږ کار کوي ان شاء الله مونږ به دغه لپاره حاضر یو دغه وجه ده د مشکلات مونږ هم فیس کوو زما په حلقه کې دا مشکلات نه لري د حلقې ایم پی ان ایم زما ډګر ټو ګوکن روډ وران کړل اوس پر تفن نور کې د فایننس منیسټر سره بالکل او داګه د وژنې چې کم ده یو خدای مولانا پدی او مظفر سیف خان تاسو هم ډیر مننه وخت زمونږ د پروګرام ختم دی خو یقینا چې زمونږ د صوبې د سیاسي جماعتونو زمونږ د صوبې سره د تعلق لرونکو ټول سیاسي مشرانو ذمہواری جوړیږي چې د صوبې د حق په اړه باندې هغي یو आवाज او یو موټی شي هل به زمونږ د صوبې د اولس ټنج ختميږي او دا مشکلات په ختميږي او دا صوبه به د ترقه په لار باندې روانيږي د پروګرام پختنې وخت اوس ختم دی اجازه ترا کې د الله پامان